Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The PTV National Khyber Pakhtunkhwa Time Grano Kutun ko Rogh Jol Abad aw Khushal ho se. Dr. Gulzar Jalal Stas pa khizmat ki azir de Umeed de che stas waqtun ba pa khair tiri ki. Grano Kutun ko pa har dor, har zamana, har waqt ke lwe lwe khalak tir shiwi di. Aga په هر قوم کې مونږ دا غي ننداره کولې شو زمونږ چې کوم نننې میلمه دی نو هغه په دې باندې کار کړی دی هغه په دې باندې یو ستړی کړی دی چې یو د فارسی ژبې یو ډیر لوی شاعر دی فردوسی چې ایران او د چې کوم د ایران قوم دی هغه په فخر کوي بیا زمونږ پښتنو له هم خدای پاک یو ډیر لوی نوم یو ډیر لوی شخصیت ډیر شکر دی چې هغه په دې قوم په دې خوره کې پیدا شوی دی او هغه دی خوشحال خان خټک یا خوشحال بابا نو اوس فردوسی د هغه کلام د هغه فلسفه د هغه ژبه او هغه څه وایي همدغه رنګ خوشحال خان خټک دا دواړه شخصیتونه چې دي په دوی دواړو کې مشترک څه دي دوی څه ویلي دي کمه سخت پچ تیری شوی دی یا په کلام کې کم جوهر دی کم کمال دی نو دا به مونږه نن د خپل میلمانه ورو مونږه ډیر زیات خوشاله یو چې مونږ له وخرا کړی دی خاغلی ډاکټر فقیر محمد فقیر صاحب چې د پښتونخوا سټڈی سنټر باچا خان یونیورسيټي پاغي کې د لیکچرر په حیث باندې کار کوي مونږ ته پروګرام کې هرکلی وایو ډاکټر صاحب په خیر علی ډیر مننه شکریا تاسو مننه چې تاسو وخت راکو بابا خوشحال بابا خو زمون خپل بابا دی جی ټیک دا هر چا ته پته سمره چې پښتانه دین پیژني لکه چې خدای پاک ول ډیر لوی شخصیت ورکړي ډیر زیات اړخونه دي د ژوند نو اول خدای ډاکټر صاحب چې د فردوسی شاعری او د خوشحال خان خټک یا د خوشحال بابا شاعری دا تاسو خیال څنګه راغی چې یو تقابلی جایزه واخلو ډیره مننه ډاکټر صاحب زه خو تاسو شکریا ادا کوم او د پی ټی وی نېشنل دا چارواکو مننه کوم چې په دونه هم موضوع باندې ماته موقع راکړه چې زه په خبرې وکم ځکه چې خوشحال خان خټک او فردوسی دواړه خپل دور ډیر لوی ډیر لوی نابغه دي ډیر لوی اتلان دي د دواړو کلام چې دی غډیر جادوی اثر لري یو معجزانه انداز دی د دواړو اسلوب چې دی وګورو دغه فکر وګورو دغه فکر وګورو نو ډیر عجیب انداز باندې دواړو شاعری ده د دواړو شاعری کې ډیر زیات د وطن سره د مینې خبرې دي قوم سره د مینې قوم سره د مینې دی خاورې سره د مینې دی هغه خپل کامی وقار دواړو د دواړو موروزی حالات هم تقریبا یو شان وو دا چې خوړیرو شاعرانو خیالونه به یو ور سره سمون خوري خدادي موروزی حالت ډیر زیات نږدې او خدادي په اصله تقریبا زر کال کېږي د فردوسی او خوشحال بابا سلور سره کال کې خود دوړو هغه دور حالات او د دې دور حالات دوړو داسې و چل ته د هند د چې کوم د ایران بادشاهان چې کوم دغه هغه دور ډیر ختم شي او د دې یو ډیر مضبوط د بادشاهانو او یو راج په دنیا باندې هغه بیا دغه وخت کې ډیر کمزور شي نو فردوسی به دا کوشش کولو چې دا چې کوم احساس دی دا د دې ته چې کوم د غلامۍ کوم احساس دی دا را بیدارول لپاره ډیر زیات کوشش کولو چې د خلکو کې د احساس د بیدارۍ احساس پیدا کړي کنه او د غلامۍ نه د خپل کوم آزاد کړي نو ډیر زیات دغه د خپل کوم د شعور لپاره د پوهې لپاره بیدارۍ لپاره ډیر زیات کوششونه کړي او دغه حالات خوشحال بابا سره عمو نو دواړو دا کوشش کړی دی چې د خپل ملي وقار چې کوم دی اهمیت چې دی نو دا د خپل رسا فکر په وجه باندې په دې په ذریعہ باندې د خپل شعری په ذریعہ باندې خلک د دین خبر کی او کم چې دی ته دغه دور کې د دې ملي وقار کمزوري شوی دی نو دا ماته ګوره د وقار د اهمیت د کیشته چې دی دا په خپل هنر باندې او د شعر په ذریعہ باندې کوشش کوي چې د انحطاط او پستې د دې ناتر څه چپونه راکښته چې بار کی نو دې ډیر زیات د کوشش د دوړو یو شان دی او دوړه شاعران چې دین هغه ډیر هغه په خپل دور کې نور خلکو خوستایلی ستایلی دي خو دې په خپل هم ځان ستایلی دي
منګه مونږ د دې شاعرانه ته دی وایو کنه چې یو شاعر په شاعر کې خپل ځان ستای هغه کې مبالیام وی خو کوم خوشحال بابا وګورو یا منګه د فردوسی وګورو نو چې سویل نو یقینا چې دا خبره چې دې خپل ځان بار کې کوم ویډیو نو دا مبالیانه یقینا چې دی هم دغه سي وخت یې رکړی دی او هغه هم دا د وخی فردوسی چې ما ډیر ښکاله دا ډیر کوشش په ذریعہ باندې دا اجم چې کوم دی دا مراج باندې کړی دا اجم احساس ایران خلک مو ژوندې کړی کنه یو شی دی چې بسی رنج بردم دری سالسی اجم زندکار دم بدینه فارسی ته فارسی په ذریعہ باندې ما دا کوم دا دای په ذریعہ باندې ما دا کوم چې کوم دی دا اجم دا ما ژوندې کړی دی نو وو چې داغه قدردانی هغه وخت بادشاہ سره د غزنوی په دربار کې نه ده شوی خو په عوامي او په خپل قوم چې هغه څومره په زړونو هغه کوم مقام ورکړی دی د قومي شاعر مقام ورکړی د شاهنامې شاعر چې کوم دی هغه مقدمه نگار دی ته عالی ترین بهترین او مهترین کلام وي د عربی شاهنامه فردوسی دی نه یو د عربی ډیر لوی عالم دی علامه ابن الوسیر هغه وی چې عربي کې د لفظونو او د معنو کثرت او سر ډیر زیات دی خدا شاهنامه غون مثال پاره به کوم چا پیش کړی نه دی او هغه ته حتی بلاغت چکم نه او هغه ته راجم کوی دا راجم قران دی دومره هغه ولې دغه ورکی دی دغه له اهمیت چې دا بیا د علامه شبلی نورمانی بالکل هغه وی چې په د فردوسی غون د شهر چکم دی هغه په شعر ولا جم په شعر ولا جم کی چې په فارسی کې تیر شوی نه دی البته انوری وی دغه مودا مقابلی شاعر دی خلکو یاد کړی خو انوری د باره کې خبره کوي چې دا زما استاد دی ان استاد بود ما شاګرد ان خداون بود ما بنده چې دې چې دا زما استاد دی دغه د مقابلی شاعر دی هغه وی چیرې دې زما استاد دی او دې د شاعر خدای دی او زه د بنده په دغه دغه کې کنه نو ډیر زیات هغه خلکو ستایل دی هغه نه روستو خلکو ډیر زیات ستایل دی واقعي چې هغه حماسه چې کومه ده دغه نمونه یا مهابارت ته ایلیډ یا اوډیسی انګریزي کې دغه سيزونه چې ورجل دغه چې کوم دی دغه مت حماسي نمونه ملاويږي صحیح دا اپیکس چې کوم دی کنه جی بالکل خدا شاهنامه چې درو شاهنامه یو خوشیرونه ډیر زیات دی شپېته زره شعرونه دي دی کې د 50 بابونه دي او هغه کې د 50 بادشاهانو ذکر تقریبا د 1.5 کال نه زیات په ارسه کې لیکل شوی دی کنه 1.5 کال نه زیات هغه کې په خپل وی دا دی کې بوی کنه بسیر چې بدوم درې سالی سي دونه 1.5 کال په تقریبا باندې ما چې د مشقت او مهنت دی د پرما کړی دی او دغه دا شاهنامه لیکل دا شان خوشحال بابا چې دین هغه په خپل هم ځان ستایل دی هغه چې په پښتو ژبه چې ما شعر بیان کو د پښتو ژبه به بوس په ابو تاب شي چې خوشحال خټک وایي په پښتو ژبه خبرې په پارسی ژبه ونی وي که په هغه سخن خسي بالکل او هغه بیا د امو چې لیک په هر پن کې کوم ګورې هغه زیم کرینه به مې پیدا نشي په کرنه نو دا سې قسم هغه خوشحال بابا نور ډیر زیاتې دا وی کړی دی چې خپل وی دی بیا خلکو هم هغه نور خلکو هم ستایل دي اشرف خان هجری دا هغه یو اسې د خپل ګرانو کتونکو د معلوماتو لپاره خوشحال بابا خو نثر هم لیکل دي جی د فردوسی نثر هم لیکل دي نثر سه یادی دي کنه یادی د فردوسی بل لاسې کتاب مخ ته نه یو چې یوسف وزلیخه کتاب لیکل دي خدای هم اخو بغداد کې ویل لیکلو کنه دا هم د مکی اختلاف دي چې دا کتاب د لیکل دي او کنه دي لیکل خدای د نثر نشته دا دغه شاهنامه فردوسی چې دغه ملی حماسه ده کنه هغه کې صرف د جنگ خدای راشي هغه کې ډیر زیات دغه ډیر لوی بصیرت ته ډیر لوی تخیل دي کنه لکه مطلب دا دی چې د خوشحال بابا خو یو دم کمال دی چاغو سردارمو بلدادی چې نثر ایم لیکل دي نو لا یو بیل لکه ځافي خبره ده کنه خوشحال بابا تاسو وی چې زم ما په هر پن کې کوم ګوري هغه زیم کرینه به پیدا نشي په کرنه چې کوم میدان ته تلې هغه مونږ کوم یو
میدان د خوشال بابا ډیر ګن موضوعات خوشال بابا لري دغه پیدوسی شان ګن موضوعات نه لري خو بیا هم زه په ځای باندې چې هغه خو صرف د جنگ او د بچیانو ذکر کوي خو زه په ځای پکې د بیا ډیر زیات د اصلاح خبرې کوي د استاد درس پکې د بیداری د مینې محبت خبرې دی پکې د خزو کردار پکې چې څنګه بیان شوی موږ سره خوشال بابا کې هغه سی بیان شوی چې پرده وسو وسو نو دغه سی سیده هغه هغه سی دغه کمال دی چې په د حماسه کې هغه د نور دونه موضوعات را جمع کړی شته دونه ډیر موضوعات پکې بیا هم شته خو بنیادی ډول هغه د خوشال بابا باندې ګنرخیز شاعر نه دی کنه که موږ داسې موضوع اوو نو مخ ته چې مرضی بیا چې سړی اولولي ویلر په جوور نظر باندې نو دغه موضوعات هغه سره هم مخ ته راځي خو هغه داسې د خو په باقاعده په هغې باندې خوشحال بابا کار کړی دی هغه سیزونو نه هغه خبر دی هغه علم یې حاصل کړی دی هغه کتاب سره ډیره مینه ده هغه په خپل په جهان کې نور نشوي د یو کتاب یو د ښکار بل د کتاب بل د دلبرو په جهان کې نور نشوي د درې مینې نو کتاب سره ښکار سره د هغه ډیر زیات نو هغه کتاب هغه لوستي کتابونه هغه علم هغه مدستارنامه تاسو چې ویشي نثر دي کړي کنه نو دومره هغه کې شل هنرونه او شل خصلتونه دي چې د یو بادشاه لپاره د یو سردار لپاره هغه شل خصلتونه مزان کې پیدا کړي شل شاهنامه کې هم بیان شوی شاهنامه کې نه دي بیان شوی نه لکه داغه د خپل دور داغه د خپل چې کم دي کنه د موږ د پښتنو خپل او داغه خپل نه هغه کې دغه چې داغه د بهادرې د علم دا سيزونه پکې شته د کوم سره د مینې د وطن سره د مینې خبرې چې د سره دی خدا سي خو نه د شي خوشاله به دستانه وشي کې خو باکې دا کابوس نامي غونډه یو بالکل دا خپل یو طریقه ده او نغې کې هغه او د دې کې بیا چې کله مونږه تقابلي جایزه خلو نغې د پاره سب بنیاد جوړ کو غنه نو که د دې مونږه تقابلي جایزه خلو نو دا په کوم بنیاد باندې په فلسفه باندې که په تاریخ باندې کپ جب باندې سدا سی یو بنیاد جوړولې شو تکامل لپاره خدا سدا چې مونږ خو یو فکر مراغشتي شو صحیح فکر مراد فلسفه شو غواړم فلسفه شو چې مونږ غا د دې کوم فکر دی یو څه اپروچ دی د مونږ اکثر وشي د رومانیت انداز دی د حقیقت پسندی ته پکې یا نور خبر دی پکې خوشاله بو جمالیت تصوف پکې شته کې نشته یا مونږ د پن په هنر په حواله راډو کنه چې د په کوم انداز باندې د غسیز تاریخ په والا باندې راغلو نو دا چې کوم غره واخلو نو مونږ زموږ خیال چې وړاندې خبره مو کوي چې کومګا هر شی را واخلو نو سن سه یو واري خو په فکر کې راتلی شي درې خبره خدا سي دي چې ديني فطرت وي کنه لکه دروغ د دنیا په اړه معاشره کې خراب ګڼل شي خو عمل نه دي نو هغه که په یورپ کې شاوی دي دروغ خبره کې نه بو شي بد عمل دي چې سره ظلم کول بد عمل دي دا کوم خبره چې راځي نو خو به یو شنوالی خو دغه د نور شاعرانو سره چې مونږه تکابل کوو نه دی نه زیات چې مونږه فردوسی سره وکړو نه دی یو والی ډیر دی هغه وجه دار چې دا د دې حالات چې کوم تاسو ته وایي چې مروزی حالات د یو شاعر د دوالو کنه هغه د خوشحال بابا جی هغه خو پاول کی مغول چې کوم حکمرانانو هغه سره خو تعلق خو بیا وسر تعلق خراب شو او د فردوسی په حق لته دا خبرو کوله چې را دا غوی چې کوم هغه لوی لوی اتلانو یا چې کوم بادشاهانو نو باغی زوال راغلی جی نو بیا خوشحال بابا خو باقاعده د مغول سره لکه میدان تروته دی کنه دا فردوسی په شخصیت کې خدا څه خبره نشته خوشحال بابا کې دا کمال شو دی تور کلم دواړو خامونه تور هم چلولې ده او کلم هم چلولې دی او پیردوسی داسې نه و دی خو سردارو د سره قوم مو خو دا چې بچا خلاف چې کوم دوی دومره دی بیا خو دومره په تعداد کې کم ځکه چې شاه جهان او اورنګزیب شاه جهان سره خو تعلق د خدي او دا چې پیردوسی هم کې دی نو اول نه خو تعلق خي بادشاه سره خي او ځکه چې هغه خود ته مراعات ورخی هغه په دربار کې د مقام یې درې لټول نه خو مقام ورخړي په دربار کې دا نور شعر واده وسره کړی چې تاله بز په یو شعر باندې یو دینار د سرو درکو نو بیا دا سوي شي چې هغه د کړه او هغه ټیم کې دغه وخت دا شروع کړی نه دی دا شاهنامه د دې نه مخکې دقیقي او
منصوری هم د کیږي په دې کې زر شعر مې لیکلي دي هغه د چې هغه اولی د خلکو خوښ کده به اضافه وکي نو دې چې کله دغه دربار ته لاړو دی وی چې د یو زوی او هغه بیا وفات شو لوري و بیا هغه جهیز هغه وخت مثلا مسلې ډېرې وي نو هغه په غرض باندې ګیندې هم داسې د زمیدار په کورنۍ کې کمزور کورنۍ کې نه هم درې شاهانو ورشته په دغه کې راته او شبلی صاحب خدای لیکلي چې د نارینه اولاد نو لکه دغه کتاب کې شعر ولجم لومبه والیوم چې کم دی کنه جی نو ټیک د بهر حال خیر هغه خو لوري چې ونو لوري یو لوري و وای چی شعر ولجم کې هم د حواله ورکړی دا خو دا یو زو 15 دیر شو کار په مودا د ما خیال چې دا 15 شپه ته خو شکی نه دا نه دی ګروستو دا 15 دیر شو عمر کې و دا شی هغه من هغه مرسی هم لیکلی دا په دای شانمه کې شامل دی نو هغه په ځوانه کې مړ شو بیا هغه په اخر کې دا و یره چې هغه نارینه اولاد د دا بیا نو بیا صرف لور و کله چې محمود غزنوی هغه راکم هغه ته دیږي د وادي مطابق هغه بیا هغه ته ملوش نو هغه هغه وانخلی وانخلی او چې دا ما پلا نو هغه دی ولي ګور له خو هغه وخت چې دا د کوم و په دی نو یو و په دی په دروازه ورته نه کیږي هغه جنازه وزي اخو خدا خو خیر دا خو جی دا خو دا شخصیت یو وړ خو نشو مو خو به شاعری تر شو کنه نو شاعری کی بیا هغه لکه چې خوشحال بابا سویل دي او هغه فردوسی ویل دي دا سه خبره مشترکه شته هغه کی نه د کوم پرسته خبرې پکې دواړو کې کوم پرستی خپل کوم سره مینه هغه دواړو سره ډیره زیاته خپل خوري سره مینه د خپل روایت او د اقدارو پالنه چې کوم ده هغه په فارسی کې ویل هغه په فارسی کې ویل د دلته ویل هغه هم ځان قرباني هغه وشي چې منګه غلامي د ورته زما وطن بل څوک نیسي هغه نه خاله شي زما سر چې کوم دی هغه د تن جدا شي کنه دا فردوسی دا فردوسی وی خپل کوم سره دومره مینه دی کنه دری اس ایران کې ویران شوه کورنام پرنګان او شیران شود اگر سر وطن بکوشتم دهیم از آن خی کی کشور به دشمن دهیم کنه صحیح چې زما بیا دشمن ته چې ملک پاتې کیږي دا چې تن نه سر نه نو غتی بیا خر خوشحال بابا هم دغه سی چې په جهان د ننګیالی د دوه کاره یا به افریقا کرے یا به کامران شي او کاروبار د دنیا شي په خبره هم یو دغه موبل ډیر خوشحال دی خوشحال بابا شي مر نه خوب کا نه خوراک کا نه آرام سو وان خلی لالی ما انتقام مر نه خوب کا نه خوراک کا نه آرام صحیح صحیح افغان په ننګ میو تړل د تورا ننګ یاري د زمانه خوشحال خوشحال خټکی او اتفاق په پښتنو کې پیدا نه شو یعنی ما به موبل ګریوان پارا کړو کنه نو دغه کوم پرستی دواله دی کوم دغه د شي دا خوشحال بابا وشي دا نادر عقیده لکه زما ده لا عجب قبل پیدا هسي افغان شي نو دا شان دا داوا فردوسی هم کړی دا فردوسی دا داوا خو دا داوا ته دا کړو چې ما د جبي په ذریعہ باندې غم د جبي کوم سره ډیره مینه وشي خپل کوم د پاره چې ما دونه خواري کړی دا په دغه جبي په ذریعہ بلکې فارسی جبه را جام دی کړی ته فارسی جبه مې را جام دی کړی بلکې کوم مې فراج باندې کړی دا نه ته د دغه پسته او د علماء دور نه مې روخ کړي کې مې احساس او بیداری پیدا کړی صحیح صحیح نو دا سیز دی پکې بلکې سید ګوی د دې دوالو کې نور کې دا سیدیشته چې ګنې هغه بالکل هغه د بادشاہ د خپل دور بادشاہ دی محمود غزنوی او دې شه دی نو دې هم اورنګزیب هم د شاه جهان بادشاہ خوشحال بابا دا خوشحال بابا خو چې ما چې مدح نه کړی نو دا سي موږ ته خکاری شي ډیر وتلانو لکه امل خان او دریا خان خپل زمونو د بادشاہ ډیر دا دی یوسف زو صفته کړی دی د یوسف زو صفته چې کوم مکرغه دی اول خو ټیک دروانه و سره بیا چې کله روخ شو نو کده سمې کده غره دی یوسف زیدی نو دوړو د خپل بادشاہ بل چې خپل هغه دربار کې په دوسی سره ډیر خلاف خلکو د نه داسې وکنه چې د مقام تغیر او هغه په پردو نه شو کنه مقام په پردو کې ده نه دا شان خوشحال بابا سره په دربار کې داسې خلکو چې صد د په مرګریو د په پر وسه مخالف نه دی ستاینې مکړي دا غي په لمسه خو دې بیا مخالف لکه اختلاف پیدا شو کنه یا د سره چې دین د سره بچا اختلاف پیدا کو خب بل دا چې خوشحال خان خټک دغه بیا د خپل قوم دراغوندول لپاره کوشش کړی دی
یا د پښتنو په مختلفو قبیلو ګرځېدلې دي په عملي توګه باندې. فردوسی کې خو داسې خبره نشته دي. نه فردوسی خو دغه حالاتو راغونډولو لپاره ډېر ګرځېدلې چې د دې کوم ملي روایت دی او هغه پالنې لپاره هغه راغونډولو لپاره هغه مخبوس کولو لپاره چې دې نو هغه کوشش کړی دی. خو مونږ د دې بنیادي څیز د مذهب باندې خبره کوله. او جی بالکل ښه. نو د قصیده به ورته وو. قصیده کې د دواړه راضي خو مدح او غندنه به مونږ یاد کړو. ښه. نو فردوسی د مولوي احمد د محمود غزنوي تاریخ کې د دوه شعرونه ترجمه کړي. ترجمه به د فردوسی هغه وي ډیره به دغه شي بادشاهه کې د محمود غزي سلطان ګډه شعر مخ وبسخي په یو مکان صحیح او چې علي کډومبې له مور پیدا شینه په زنګو کې د محمود نوم یادوینه. نو دا خپل بادشاه محمود غزنوي صفت کې چې ماشوم څنګه پیدا شي نو هغه محمود غزنوي پیژنې د شهرت خبرې کوي. او دغه سي دا پرسه کوم د شعر نشان خوشحال بابا هم دا سکرې دي چې دا داغه د ور بادشاه او قدردان شاه جهان د پلازه و ماراخ په ولس شم حکمران دا سوات نامې شروع د دینه کوي. خجی چې په دوران د شاه جهان بادشاه ځواني و مویسر د زړه هرا کامرانی و. دا د شاه جهان صفت دی. دا د شاه جهان صفت دی او چې بجور د شاه جهان بادشاه دربار شو په دربار کې به دوه او یا ملت نو ډیر زیات هغه نور ډیر زیات هغه د ستاینې د بادشاه صفت کې ځکه چې هغه خو هغه ته د پلار مقام او د نیکه هغه مقام چې کوم دی تر روانو نو هغه هغه د ته ورکړی دی. و بیا د دینه پس چې کله اورنګزیب راشي خوشحال بابا اورنګزیب پرم کړی په دغه کې کله چې شاه جهان دور ختم شي یا کله چې اقتدار جنگی نه خو اورنګزیب په دا شاه جهان په زمونو کې کله چې مراد بخشي او دار شکو او دار شکو بالکل شاه شجاع درې سلورونه اورنګزیب نو د جنگ کې ملګرتیا د اورنګزیب کې بیا چې اورنګزیب هغه گرفتار کړي نو یې نه پس بیا د غډیر زیاته بیا غندنه کړی. خو ګوره ډاکټر صاحب دا ستاسو خبره دلته دا غندنه چې ده نو دغه سره اختلاف پیدا شو کنه نو دا غینه پس غندنه او د فردوسی چې موږ کوم کتابونه کې ویلې دي نو خو دا سې وی چې را هغه ته چونکی هغه د اشرفو یا چې کوم واده سره شی و چې د دې کتاب په لیکلو به تاسو ته دومره پیسې ملاویږي یا به اشرفه ملاویږي یا چرسی او هغه ول ورنکړه نو په هغه بیا خپه شو کنه او هغه دغه اختلاف وجه خو همدغه شو کنه چې کله هغه تاسو ته مو وی دي زر شیونه بل چا پکې لیکلی د کیږي کړي بیا د وری کنه چې کله بادشاه ته ورغی او هغه د شیونه وره د محمود غزنوي په دربار کې ډېر ځای د بادشاهانو بزن سره ساتل هر تپکی خلک او درباریان بو کنه او درباریان او شاعران درباریان نو د وته چې کوم کلام وی غدغه ډیر زیات خوښ شو دا واده وسره وکړي زه بتاله یو دینار در کوم په یو شعر باندې یو دینار د سرو نو خو هغه وخت کې د دینه د شروع د په دربار کې نه دخلي دا دین دا وخت کې د کوم کلام غته وی نو وته وی چې دینه مخې خو ما سره ډیر در شعر نشته نو دې بس حساب پیته وی دیم در کوم نو هغه پیسې هغه د ورکول دینار کنه او دا وانه شو یار په یوزیب بیا مال راکی یوزیب یو نو شو بیا چې کړه پوره شو نو دا ډیر حسن مې مونږ دی نو رم داسې خلاب کسانو زنه بدایو شه دا شی دی او دا خو مختلف چې کوم دغه خبره وي کنه او بادشاه هم یا پروپاګاندا شي بادشاه هم ډیر زیات خوشاله نه و ځکه چې دا خو شاهانو تذکره و او دا شاهانو خاندان خاندانی تذکره روانه و دا بادشاهانو ذکر چې کوم او محمود غزنوی خو پلار بادشاه خو بیا نیکه خو بادشاه نو غلام وکړ نو دا سیس په هغه باندې خنه لګید خو هغه وخت خو بادشاه دی بادشاه په ذهن کې خو څه راشي کنه نو خوشاله به شي د شي دا ډاکټر صاحب بس دا معلومات لکه دا شته چې د محمود غزنوی دربار ته څنګه راغی. محمود غزنوی دربار ته د هغه سره وزیر و غد د دوست ډیر نږدې تعلق یې وسره خداغه په زیری باندې لا په زیری باندې را لو هغه د بادشاہ ته صفاتونه بیا بیا خو نو دی د بیا خپل کلام روانان د خو ګینده وخت کې انصری شاعر ډیر مشهور دربار کې دربار کې نو د راتګ هغه خو خور نه
نو هغه خو ښکاره خو د بادشاه خلاف خبره نشو کولی کنه خو بیا به مختلف مسلې به ورته پیدا کوي نو هغه راوستو بیا دته د ټولو شاعرانو کې هم وکم محمود غزنوی دل ورکړي فردوسی ده فردوسی ته نو هغه خپل یو دوست په ځای باندې راغلی بل دا د ډاکټر صاحب چې دا خو تاسو د ریسرچ پیپر دی کړئ جی او د ریسرچ پیپر چې هغه بیا مونږه دا تقابلی جایزه چې اخلو د دې نه مونږه یو خدا دی چې دوی د قوم در غونډولو دا غټه خبره ده د شاعرۍ په ذریعہ باندې دویمه خبره دا ده چې یاره خپل تاریخ لیکل یا د تاریخ خبره کول د خاورې خبره کول په دې دواړو شاعرانو کې خو همدغه مشترک دي کنه بیا د دوی کامیابی لکه دوی څونه کامیاب شوي دي په دې مقصد کې نو د دې شاعری خو کامیابی اندازه خو موږ د دینه لګو چې زر کاله صحیح ده بالکل خجی خطی زر کاله تیر شو او د دې شاعری معیار چې دا دواړه غره شاعران دي چې د دې شاعری لکه داسې مشهور شوی لکه چې متل څنګه مشهور شي کنه نو نمونې په توګه خلک روړي بیا په څوک اعتراض هم کوي چې دا فردوسی پر مایلی دی یا خوشحال پر مایلی دی نو د دې شاعری په د فن په حواله د فکر په حواله باندې یو داسې شاعری ده چې هغه په هر یو دور کې کنه نه هغه شاعری مونږ ګورو نور کلاسیکي شاعر رحمان بابا دی یا خوشحال بابا دی څلور سوه کاله پس هم هغه کلام مونږ ته ډېر تازه ښکاري او هماغه خوند ترې مونږ اخلو هماغه د هغه چې کوم د قوم او د وطن سناخواني کړې ده هغه فکري بیداري ده نو هغه جذبات چې کوم هغه وخت کې هغه کوم جذبات وو ښه شاعر هغه چې دی کړی یو کلام لیکي نو چې د دې کوم جذبات نو اوریدون چې کله سوکوري هغه جذبات به غي کړه پیدا شي نو زه چې خوشحال بابا کرم بیا بیا غ دیوان ګورم ډېر په کارم کړی دی ځکه چې ما خوشحال بابا پی ایچ ډی شته نو د خوشحال بابا په نوې لغتونو کړی ور پرمیشن خ خ نیولوجیزم باندې خوشحال بابا په نیولوجیزم باندې خ خ نو ما خوشحال بابا نه وی ټکی چې کوم جوړ کړی خ جی صحیح نو هغه ما ډېر زیات لوستلی چې کله ما د هغه کلام زه لولم نو هماغه شعر چې بیا لولم یو نوې نوې انکشاف ته کېږي فارسي ژبه خو دانه شي هغه خو یو ډېر کلاسیکي دور زړه فارسي ده په فارسی باندې زه دومره پوهېږم هم نه خو چې یو عبارت وګورم ډېر په مشکل ته مطلب دا کوم ویلې خو هسې نه شم که نه نو دغه څیز لږ د فردوسي چې کوم رنګ دی که نه جي چې څومره موږ پوهېږو ځکه فارسي خو زموږ ژبه نه ده جی خو بیا هم چې کوم موږ کوشش کوو نو دغه رنگ چې دی نو د پښتو په دې نور شاعرانو کې هم چې ته مونږ ته په نظر راتلی شي دا خوشحال بابا نه دا فردوسی دا فردوسی رنگ خو لکه د مونږ سره رحمان بابا دی حمزه بابا دی او علی خان دی غنی خان دی دا پورا یو لړۍ ده کنه دا د خپل دور کلاسیک شاعران دي کنه خی نو دغه اثرات چې دي نو مونږ سره دا وشي دا خپل نصاب موږ سره نو نو کله چې د چا مدرسو کې سبق وي یا دغه ته وتل او علم بیا حاصلولو نو پښتو نصاب خونه نو د فارسی په ذریعه باندې به دوی علم حاصلولو یا به عربي نو عربي هغې په نسبت ګران وه دا موږ سره نږدې ژبه وه بوستان او ګلستان شامل نو عمده فردوسی دی او ګلستان او بوستان او دا خلکو لوستي دي که نه او د هغې ډېر ژور اثرات زموږ په ژبه باندې شته رحمان بابا هم یاد کړی خوشحال بابا وایي فردوسی ډېرې صوبیت علم محموده زل رم د اورنګزیب د زم جوال نو دا سيزونه چې هغه کله هجوې د غندنې درته وایم فردوسی می په دا کار کې نه دی سیال که زه وختي مونږ وی چې دا یو پکې دار چې د غندنه د پکې کنه نو دوی چې فردوسی زم ما سیال نه دی هغه یو څو شعرونه لیکلي اگر چې هغه شعرونه ډیر لیکلي هغه چې د دې دربار نشي لاړو او هغه د گرفتاری حکم مو کې دی گرفتار کی نو دی خپل علاقې توست لاړو بیا د تبرستان حاکم د نظامی روسی لیکي چې تبرستان حاکم او د شیبلی نومانی لیکي چې کاهستان حاکم ناصر الله خو بغداد هم لیکلی چې بغداد هلته خو تللی وو خو دی چې تللی د شعرونو سل شعرونه د غندنې د بادشاه خلاف چې لیکلي وو ناصر الله بادشاه ته ویل چې دا به ستا په نوم انتصاب وکړم د هغو شاهنامې مو دا مې هغې خلاف لیکلي دي چې ما ته ډېر تکلیفونه رسولي دي که نه هغه وله بیا دغه سر دغه ورکي په یو لاکھ روپۍ وله ورکي په یو شعر یو لاکھ روپۍ زر روپۍ په یو زر هغه وخت کې درهم ورکي وله نو یو په سلو شعرونو وله یو لاکھ درهم ورکي او هغه ضایع کړي ځکه چې هغه ټول د محمود غزنوي نه به خلک لکه یرېده مقامي بادشاهان وو نو هغه هم ډېر لیکلي نو
دا غندنا غډی رکھړی خب دا دا خبره مونږ اوریدلې ده چې را کله د دوی د بچا نه خفه شو کنه محمود غزنوی نه نو دا غلام چې و یاد هغه چې کوم درباری او ایاز دا غلې یو خط ورکړي چې زما د تک نه شل ورځې پس پا جی دا بچا له ورکی او زما خیال دی تاسو دا غندنه یاد هجو یادوي ناغه هم پاغه کې دغه وا هغه چې دلو دا و چې دیو چې خو شل ورځې خې کاپی مزل کیږي نه او ته وای مګر دا چې څنګه پیسې خلکو باندې وې شری بعد د خپګانه کنه اوس د سرګو نو وخ کې روانې شو ځکه چې دا خو 15 کاله مهنت ضایع شو او ډیر زیات خپو دی او وخت کې د خوشحال بابا د عمرونو تقریبا یو شانو هغه وخت دی یو تیا کاله عمر یو دوه کم دی اته ویا دی نو دی ډیر کمزور مو دی چې هغه نه روان شو نه بده یو همسا و سره یو دا خپل شاهنامه کتاب و سره نو او جوړه جامې دا جوړه جامې نو ډیر بدحاله کې دا غزه نه روته کنه او ایاس بیا سپټ پټ باندې د سمادت او هغه بیا د چسمره د لار سامان او لکم شیرونه چې بیا غلې ورخړی کی دا ویم کچر دا بادشاہ چې کومو دی د بادشاہ زوی نو د بادشاہ سي کار نه وکړي د بادشاہ زوی نه دی او کله د مور شاهزادګي وکنه دا سي بانو بودی نو بیا د محمود غزنوی په حق لوي دا په حق لمنځه شیر مې ولیکل کنه دا غندې دا چې کشه د مور اگر کدا اگر شار آشا بودی پدر بسر بر نهادی مرا تاج زر اگر شار آشا بانو بودی مرا سیموزر تا بزانو بودی نو بمار پټیټه مانه بدا پیسیډر په احترام به مال راکړو کده مور شہزادگی وکنه غلام زوی نه خدي نو دا سی قسم خبره غته دا کړی کنه ټیک او دا عمده سی خوشال به کړی دا دواله واجبې ته پاک داري شي دا دواله بادشاہان چې کومو خوشال به وای چې لکه شکل په ظاهر سیالی دی شي دا باطن یې هم هغه شان سیالی اساس شي دی چې ډاکټر صاحب چې دا زمنګ د مشرانو خبري بیا زمنګ د خپل مشرانو چې هغه نور مشرانو سره دا غي یو جایزه خلو د تقابل نو دا د خوندناکي خبري خو منګه سره خپل ټایم د پروګرام کرانو کتونکو منګه سره په سټوډیو کې موجود زمنګ ډیر محترم میلمه خاغلے ڈاکٹر فقیر محمد فقیر صاحب